اوار دي دمو ده ولا يعني خلق لك يا دي لاري مكمل بندي اللهم ما شاء الله السلام عليكم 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 السلام سلمى نقرأ ولا؟ ما بس نقرأ ولا؟ فيديو ده؟ زكنا زكنا. هوي بس هوا هوي تعيش تراك يستا. نانا هوي تبا هوي تبا هوي تبا. خود يا رح. البنان تدري وساخت. ما شاء الله. ماشاءالله مسجد کخ کده باران وی دلته واور وری داخلك دار وډون نه سپاکی او بوکلین بوکلین نشه چې دیوته سہولت ورکی وزته واړه دا یاره بس حکومت ته دا خواسته چې دا خلکو د ډیر تکلیف دي دا واری دیوله بوکلین نه وریږي او دیو سره امداد وکي دا وډون ورته سپاکی پټي یو حکومت ته پکاره چې راشه دا واره دوی ته دا روډونه صفایږي کنه هغه واره ده هرګه السلام علیکم